بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. ان شاء الله نن زموږ په بل ټاپک باندې خبرې. د ټاپک نوم زموږ سره دی ټرانسجینیک انیمل. د دې نه موږ په تیر دوه لیکچرو کې د ټرانسجینیک بیکټیریا او د ټرانسجینیک پلانټ باره کې په ډیټیل خبره کړله. ګوره ټرانسجینیک ارګانیزم هغه ارګانیزم یو ته ګوري چې یو ارګانیزم یو هغه ارګانیزم سره د بل چا ډي ان اے ورسره وي. لکه سپوز دا زموږ سره یو جاندار دی او دې جاندار کې دا خپل ډي ان اے دی او دې جاندار ته موږ بل ډي ان اے راوړ، نو دې ته موږ ټرانسجینیک ارګانیزم وایو. دا ډي ان اے د دې خو د دې خپل خو د بل ډي ان اے موږ د سره ملاو کړو د بل چا ډي ان اے دی، نو دیس از کالډ ټرانسجینیک ارګانیزم. نو په ټرانسجینیک ارګانیزم کې نن زموږ سره نمبر دی ټرانسجینیک انیملز. اوس ټرانسجینیک انیملز څه ته وایي؟ ګورې دوز انیملز هغه ځناور which contain foreign DNA is called transgenic animals. هغه ځناور چې د هغه ځناورو په جسم کې دنده یو پردی بل ډي ان اے پروت وي، موږ هغې ته فارن ډي ان اے وایو. نو دیس از کالډ ټرانسجینیک انیملز. اوس موږ دا خبره کوو لکه سپوز یو ارګانیزم دی، هغه ارګانیزم ته پته دا ډي ان اے راوړي څنګه. دا خو داسې نه چې مطلب داسې انجکشن ډکه کوو سرنج او په غوښه کې ورته ولګوو ورته په رګ کې ولګوو د دې جسم ته دا ډي ان اے دننه کړو. دا داسې نه وي. دا څنګه چلي؟ د دې بل ډي ان اے دې جسم ته دننه کول دا اصل کې په درې طریقو باندې نومونه ته اول وګورئ، بیا په یو خبره کوم. یو دی ډي ان اے مایکرو انجکشن او بل زموږ سره دی امبریونیک سټیم سیل میډیټډ جین ټرانسفر او بل زموږ سره دی ریټرو وایرس میډیټډ جین ټرانسفر. اوله د ډي ان اے مایکرو انجکشن ته وګورئ. ډي ان اے مایکرو انجکشن دا دی چې دا په د دې مایکرو نه پته لګي چې دا به داسې یو سرنج یا داسې انجکشن وي چې په دې کې به زموږ سره مطلب ډي ان اے را سره وي او دغه ډي ان اے به موږ د جاندار جسم دننه کوو. خو کوم جسم ته؟ دا به داسې غټ جسم نه وي بلکې دا به موږ دننه کوو د یو ارګانیزم سپم ته. ټیک ده، اوس یاد ساتئ سپم یا ایگ ته. دا اسانه خبره ده. لکه فرض کا اوس دا سپم دا ایگ ملاویږي که نه، دا به څه جوړوي؟ دا به جوړوي زایګوټ. نو دې زایګوټ نه به بیا خو مطلب دې به ډیولپمنټ کېږي او کمپلیټ جاندار به دې جوړ شي که نه، کمپلیټ انیمل به ته جوړېږي. نو که ته دا ډي ان اے د دې سپرم په بنیاد باندې وردنده کړې، سپرم ته وردنده کړې او ایگ ته وردنده کړې، هم وردنده کولی شي. که فرض که دیو ته نه دنده کړې او دې زایګوټ ته دنده کړې، دا هم ټیک ده، دې ته هم ته دا ډي ان اے وردنده کولی شي. مایکرو انجکشن چې کومه ډي ان اے مایکرو انجکشن دی، هغه انجکشن ته چاته لګولی شي؟ هغه ډي ان اے مطلب ته سپرم ته ورتولی شي. لکه فرض کړه زموږ سپرم دی که نه، صحیح ده، په دې سپرم کې زموږ خپل ډي ان اے سره وي. نو دا انجکشن په مدد سره د کوم ډي ان اے چې دی د دې سپرم ته رادنده کړه. کلیر؟ یوه خبره خو دا شوه. که فرض کړه ته وایې چې سپرم ته نه دنده کوم، جو ایگ ته دنده کړه. فرض کړه دا ایگ دی، جو دغه ایگ ته رادنده کړه. که دې دواړو ته نه دنده کړې نو سپرم او اډ نه میلاو کړه، د هغو نه به زایګوټ جوړ شي، زایګوټ ته دنده کړه، دا هم کېدی شي. دیس از کالډ ډي ان اے مایکرو انجکشن. نو لکه فرض کړه تا اوس سپرم ته دنده کړو، دا سپرم د دې انډه سره میلاو شو، دوی به څه جوړ کړي؟ زایګوټ به جوړ کړي او دې زایګوټ نه به ارګانیزم جوړېږي او دې ارګانیزم سره اوس پردی ډي ان اے ورسره دی، د بل چا ډي ان اے اوس ورسره دی. او که فرض کړه انډې ته دنده کړو، دا انډه به سپرم سره میلاو شي، دا سپرم به انډ او سپرم میلاو شي، زایګوټ به جوړ کړي، نو بیا هم د دې ارګانیزم سره پردی ډي ان اے ورسره دی. او که یې زایګوټ ته ډي ان اے دنده کړي نو بیا هم مطلب دې نه ارګانیزم جوړېږي، د سره پردی ډي ان اے ورسره دی. دا خو شو زموږ سره د مایکرو انجکشن د ډي ان اے مایکرو انجکشن په باره کې خبره، چې ته یا سپم ته یا انډې ته یا زایګوټ ته دا ډي ان اے هغه انجکشن په شکل کې ورته کولی شي. لکه فرض کړه دا زموږ سره یو خلیه ده، که سپم دی که ایګ دی که زایګوټ که هر څه ورته وي، دا د دې خلیې خپل ډي ان اے دی، ټیک ده، سپم ایګ یا زایګوټ. او دا سور ډي ان اے ته موږ د انجکشن په ذریعه رادنده کړل دي نیوکلیس ته، دا به لاړ شي دې سره میلاو شي، بس د دې نه به بیا چې کوم ارګانیزم جوړېږي، هغه ارګانیزم ته چې تا کوم نوې ډي ان اے وردنده کړل هغه کې به مطلب تاسو خصوصیت نه وردنده کړي که نه، هغه خصوصیت په هغه ارګانیزم کې ته ټیک ټاک راښکاره کېږي چې کله دغه انیمل جوړ شو. دا خو یوه خبره شوه د ډي ان اے مایکرو انجکشن په باره کې. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی امبریونیک سټیم سیلز میډیټډ جین ټرانسفر. دلته ماته لږ وګورئ، لکه کله چې سپم او ایګ میلاو شي دا زایګوټ جوړوي او دې زایګوټ کې بیا مخکې امپرومنټ کېږي ډیولپمنټ، ټیک ده. دا مطلب ډیفرنٹ د ډیولپمنټ ډیفرنٹ سټیجز دي او دلته پکې یو سټیج راځي چې هغې ته موږ بلسټولیشن وایو او دا چې کوم سیز جوړېږي هغه ته موږ بلسټوله وایو. دا بلسټوله ده زموږ سره. دې بلسټوله کې زموږ سره دا بار خولي دي، دا تورې تورې دا ځان له خولي دي، دا یو لیر یې جوړ کړی، دې ته موږ وایو ټروپوبلاست، صحیح ده. د دې نه علاوه بیا دنده پکې دا سپیس دی، دا پرېږدي، به دې موږ په ډیټیل خبره نه کوو. بل دا خولي دي زموږ سره، دې خولي ته موږ وایو انر سیل ماس، دا خولي دي اصل کې
د دې نه به بیا مخکې ارګانیزم جوړېږي. نو دا ډي ان اے موږ دې برسټول ته هم دا رادنده کړی دی. دا ډي ان اے به لاړ شي او د دې خلیو حصه به جوړه شي. مطلب دا ډي ان اے دې خلیو سره میلاو شو بیا به دې کې مطلب ډیولپمنټ کېږي، انیمل به دې جوړ شي که نه. نو په ایمبریونیک سټیج کې هم دا کولی شي. د دې نه علاوه ته څه شی کولی شي؟ ریټرو وایرس میډیټډ جین ټرانسفر. دلته یو وایرس دی، د هغه وایرس نوم زموږ سره ریټرو وایرس. تاسو اوله ریټرو وایرس وپېژنئ چې ریټرو وایرس وایي څه ته. لکه ریټرو وایرس زموږ سره داسې وایرس دی چې دې وایرس کې دا صلاحیت لري که دې سره جینیټیک میټیریل کمی هغه آر ان اے ټیک ده، دا موږ ته پته ده. بیا د دې وایرس ته یو انزایم چې هغه انزایم ته موږ وایو ریورس ټرانسکریپټیز انزایم، ټیک ده، ما ایبریویشن ولیکو. د دې انزایم په مدد سره دوی د خپل آر ان اے دا آر ان اے دی که نه، دا ریورس ټرانسکریپټیز انزایم د دې په مدد سره د دې آر ان اے دوی څه جوړ کړي؟ دوی ته ډي ان اے جوړولی شي. دې ته موږ وایو ریټرو وایرس. فرض کړه دا پسې یو ډي ان اے جوړ شو، د دې آر ان اے نه دا ډي ان اے جوړ شو، په دې کې دا صلاحیت په ریټرو وایرس کې. نو دې ریټرو وایرس په مدد سره هم موږ یو ډي ان اے د یو ارګانیزم جسم ته دنده کولی شو. څنګه به دنده کوم؟ ګورئ زموږ سره دا دغه دی، دا وایرس دی، ریټرو وایرس دی. د ده نه دا آر ان اے راوخله بار ته، دا ته موږ دا آر ان اے بار ته راوست، ټیک ده. په دې آر ان اے کې چې کومه د بیمارۍ لګولو یا کوم زهریله فاټ کومه حصه ده، سپوز هغه دا ده، ابه د ضد رقم دی د دې د وجې نه مطلب دا آر ان اے خطرناک و، دی به په یو جاندار کې بیماري لګول شاته موږ درې کو او موږ ورسره د خپل مرزي ډي ان اے میلاو کړو، ټیک ده. اوس موږ د خپل مرزي ډي ان اے میلاو کړو چې دا موږ دې څه ولګا، نو دا موږ راوړل د دې واپس دی وایرس ته، کوم وایرس چې موږ راغستی و هغې ته موږ واپس راوړل، دا واپس راوړل. نو دې پسې به اوس دوی څه چلو کړي، دا وایرس پسې چلو کړي د دې ریورس ټرانسکریپټیز انزایم په مدد سره د ده نه به جوړ شي مطلب ډي ان اے، کلیر، دا به ډي ان اے جوړ شي. نو دا ډي ان اے په دې وایرس کې اوس دی که نه، دې وایرس ته اوس موږ وایو چې ته لاړ شه اټیک وکړه. اټیک په چا وکړه؟ یا په دې زایګوټ وکړه، یا په دې ایګ وکړه، او یا په دې سپم وکړه، ټیک ده. چې دې باندې اټیک وکړو نو دې دا خپل ډي ان اے به یې دې ایګ ته راوړته، یا به دې سپم ته راوړته، یا به زایګوټ ته راوړته که نه. نو په دې طریقه موږ ډي ان اے ورکولی شو، کلیر ده. دا درې طریقې شو زموږ سره د بیروني ډي ان اے یو جاندار ته دنده کول. نو چې کله دوی ته را ډي ان اے میلو شو سپم ته یا ایګ ته، دوی زایګوټ دوی سم مطلب پردی ډي ان اے د دې زایګوټ نه چې کوم جاندار جوړېږي هغه څه دغه پردی فارن ډي ان اے ورسره دی، دغې نه به بیا دا انیمل جوړېږي او په هغه انیمل کې به د هغه ډي ان اے متعلق خصوصیت کرکټر راښکاره کېږي. دا کوم سپم او ایګ چې میلاو شو دوی چې کوم زایګوټ جوړ کړو، دې زایګوټ کې زموږ سره نوی ډي ان اے راسره دی که نه، یا سپم کې یا ایګ کې یا زایګوټ کې یا په ایمبریو کې. نو دا ایمبریو یا دا زایګوټ به موږ سره راغلو او د هغه جاندار د فیمیل بچهدانې چې کوم یوټرس دی هغه ته به وردننه کړو او هلته کې به نوی جاندار جوړېږي. دا نوی کوم ځناور چې دی دې ته موږ ټرانسجینیک انیمل وایو. دا خو زموږ سره طریقې کار شو، پروسیجر شو چې په دې طریقه باندې ته د یو جاندار جسم ته ډي ان اے دنده کولی شي. اسانه خبره ده. لکه فرض کړئ یو فارن ډي ان اے دا به د ارګانیزم جسم سره څنګه دنده کوي، دا به داسې غټ ارګانیزم نه وي چې هغه ته د ستن ولګوه، انجکشن ورته لګوه، ډي ان اے ته وردنده داسې به نه وي. دا به ته کې د سپم په بیس باندې یا د ایګ په بیس باندې سپم ته بیا ډي ان اے دنده کوي یا به ایګ ته دنده کوي، یا د سپم ایګ میلاو شو زایګوټ یا د زایګوټ ته دنده کولی شي، مطلب په دغه بنیاد باندې، او یا ته د برسټول ته دنده کولی شي، کلیر ده. او بیا د ریټرو وایرس د هغې سره دا وایرس راونیسه، د ده نه د آر ان اے راوباسه، آر ان اے نه خطرناکه حصه درې کړه، خپل ډي ان اے سره میلاو کړه، دا دنده کړه دلته، د دې نه به دا ډي ان اے جوړ شي که نه. دې وایرس اوس ټکټ ورکړه لاړ شه په سپم یا په ایګ یا په زایګوټ باندې وکړه اټیک. دا به دې کې بیماري نشي لګولی، ولې نشي لګولی؟ ځکه دې نه موږ د بیمارۍ هغه حصه درې کړې ده، کلیر. نو دې کې هغه ډي ان اے ورته دا چې اوس کوم ارګانیزم دې سپم د ایګ نه جوړېږي د هغې کې به هغه ډي ان اے وي. ښه دا خو زموږ سره د ټرانسجینیک انیمل په باره کې ډیفینیشن شو، بیا میتډ شو، مطلب مونږ یو ډي ان اے فارن ډي ان اے دې ته څنګه دنده کوو. دغه درې مشهورې طریقې دي. اوس به د دې مونږ وایو امپورټنس. د امپورټنس مطلب دا دی چې ساینټسټ دا دومره خواري کوي د پردی ډي ان اے راوړي او ځناور ته دنده کوي، نو دې به څه پیدا که نه، مونږ به په دغه پیدا باندې اوس خبره کوم، کلیر. نو ګوره په دې کې مطلب ساینټسټ ډېر زیات ځناور مطلب جوړ کړي دي د بایوټیکنالوژي په مدد سره، خو دلته پکې مونږ د درې مشهور مثالونه راکړي دي. لارجر شیپ مونږ څه ته وایو؟ لارجر غټ ته وایو، شیپ مونږ ګډې ته وایو. ګوره دا ساینټسټ چې کومه نارمل وړې کومه ګډې دي دا ګډې غټولی شي په دې طریقه باندې، صحیح ده. موږ چې کومه وکړه غټې ګډې به جوړې شي، غټې ګډې جوړې شوې نو په غټو ګډو به زیاته وړې کېږي اول، بس دا اول مطلب بیا به په ډفرنټ شیانو کې استعمالېږي. دا یو پیدا شوه امپورټنس کې. څه چل وکړو؟ وړې ګډې دي، وړې ګډې به ته د بایوټیکنالوژي په مدد سره یا د ټرانسجینیک انیملز په مدد سره
دا ته دغه کې ګډې به غټې کې ټرانسجینیک ګډه به جوړه کې که نه په هغې به زیاته وړۍ جوړېږي او وړۍ کې به بیا وړۍ خپل اول خپل پروډکټ بس دا هغه نه جوړېږي هغې زموږ څه کار نشته دلته بل دی کاو پروډیوس انسولین اینډ ملک اوس د داسې غواګانې په بایوټیکنالوژي په مدد سره جوړولی شي چې هغه به تاله انسولین جوړوي انسولین څه شی دی انسولین باندې موږ بار بار خبره کړله دا د مطلب په بلډ کې د ګلوکوز مقدار نارمل ساتي نو دا به داسې چل وکړو لکه دغه زړه کیسه ده د انسان د انسولین خبره کوو د انسان په خوله کې چې کوم د انسولین جین دی هغه جین به راواخلي او دغه چې غوا جوړېږي غوا مطلب یا د غوا سپم ته یا د غوا ایګ ته یا د هغو چې کوم زایګوټ جوړ کړو هغه زایګوټ ته یا هغه ایګ ته یا هغه سپم ته دا دغه دنده ده د انسان د انسولین د جوړولو هغه جین بس د غوا کې به اوس د انسان انسولین جوړېږي هغه انسولین به تا ته میلاویږي په شودو کې میلک کې بس دغه شوده د غواو نه راکاږه او دغه انسولین د ځان مطلب آیسولیټ کړه جدا یې کړې ته بس په مریض خرڅوه دغه خبره ده د دې نه علاوه بیا زموږ سره ګوټ دیټ پروډیوس سپایډر سلک ګوره داسې بیزې موږ اوس د دې بایوټیکنالوژي په مدد سره جوړولی شو ګوره تاسو سپایډر پېژنئ جوله چې کوم دا جالۍ جوړوي ټیک ده هغه ویب جوړوي دغه کې یو خاص پروټین صحیح ده دغه پروټینو جین د دې سپایډر سره لکه فرض کړه زموږ سره سپایډر دی د دې سپایډر هغه جالۍ جوړولی شي که نه ده د دې سپایډر سره د دې جالۍ جوړولو داسې کې پروټین دی او خاص جین هغه جین موږ راواخلو او د بیزې ته به یې دنده کوو بیزې ته به څنګه دنده کوو یا د فیمیل انډې ته یا د میل سپم ته یا زایګوټ ته دنده کوو که نه چې دنده کوو نو مطلب دا بیزه چې اوس کومه جوړېږي دا بیزه چې بیا شوده کوي دغه د جال د جوړولو دا پروټین دی دا پروټین به د دې بیزې په شودو کې درته میلاویږي سپایډر سلک ورته وایي نو د دغې نه بیا مختلف شیونه جوړېږي ډېر قیمتي په میډیکل لحاظ سره د ډېر قیمتي سامان جوړېږي انشاءالله بیا به چېرته په ډیټیل خبره کوم او دا زموږ سره شارټ کټ یو دوه درې خبرې ما تاسو ته ټرانسجینیک انیمل په باره کې وکړو چې دې موږ څه فایده ده داسې ګډې جوړولی شي پټ ټیکنالوژي یا به تاله زیاته وړۍ جوړوي غټې ګډې زیاته وړۍ داسې غواګانې جوړولی شي دا به تاله انسولین جوړوي په شودو کې به ته میلاویږي او داسې بیزې هم جوړولی شي هغه به تاله په دغه بیزو په شودو کې تاله سپایډر سیلک راځي کوم پروټین چې دی هغه دغه شودو نه ځان آیسولیټ کوه جدا کوی او چې څه دې جوړېږي هغې ته به یې جوړوه نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو ټرانسجینیک انیمل په باره کې ټرانسجینیک انیمل دې ته وایي چې یو انیمل چې د هغه سره بل چا ډي ان اے ورسره وي هغه ډي ان اے چې تا ورته وردنده کوو نو دې ته موږ ټرانسجینیک انیمل وایو ټرانسجینیک انیمل به جوړوي څنګه لکه دې ته به ډي ان اے څنګه دنده کوي دغه دوه درې طریقې دي ډي ان اے مایکرو انجکشن دغه ډي ان اے مایکرو انجکشن ته سپم ته دنده کولی ته دنده کولی شي زایګوټ ته دنده کولی شي بیا د امبریو په بنیاد باندې تم ډي ان اے دنده کولی شي بسټو لګي او دغه ریټرو وایرس هم استعمالولی شي په هغې ما تاسو پوه کړئ او زموږ چې دا فایدې شي نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي بیا به ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ